د شپې داستان. او د شپې داستان د خبرونې قدرمنو مینوالو سلامونه او درنښت هیله لرو ټول برو جوړې. د شپې داستان په دې خبرونه کې درته د دوندر لیوان ناول یوه بله برخه وړاندې کوو. هیله من یو تر پایه مو ملتیا وکړئ. د ټلیفون زنګ نثار او خلیل د ټلیفون په لورې منډه کړه. نثار ټلیفون ور واخیست. بلې، څوک یې؟ نثار یم. نثار، غوږ ونیسه، نازنینه له موږ سره ده. که هغه ژوندی غواړې $15,000 برابر کړه. ته څوک یې؟ زما له لور څخه څه غواړې؟ پیسې غواړم، $15,000. ټلیفون بند شو. دواړه نهیلې یو بل سره وکتل. څوک و؟ له کوم ځای خبرې کولې؟ ولې ټلیفون بند کړ؟ دا هغه پوښتنې وې چې ځواب یې نه درلود. د نثار سترګې تورې شوې، ځای پر ځای کېناست. $15,000 لږې پیسې نه وې. له کومه به یې کولې؟ هغه خو دومره پیسې نه لرلې. ماما د نثار له وچ شوي لاسه ټلیفون واخیست. هغه شمیره یې ډایل کړه، خو ټلیفون بند و. زنګ یې نه تېراوه. کمپیوټر ویل شمیره له ساحې وتلې ده. نو نازنینه ژوندۍ ده او د پیسو لپاره یې هغه اختطاف کړې ده. خلیل خپل لاسونه پر سر کېښوده. نازنینې، پر تا به هیڅ ونه شي، ته په میلیونونو ارزه. نازنینې، ته کړه شه، مقاومت وکړه، صبر وکړه. زموږ ګلالۍ لورې، تا به بیرته راولو، تا خپلو نانځکو ته راولو، تا له خپلو خوړلنو سره یو ځای کوو. یوازې صبر او طاقت وکړه. نثار د خپل ماما لاس ونیو او په سختۍ سره یې ځان سم کړ. ماما، څه به کوو؟ $15,000 کمې پیسې نه دي، له کومه یې کړو؟ ماما ډاډ ورکړ. ورخطا کېږم، چنې به ورسره ووهو، پرې کمې به یې کړو، منتظر به شو، ښایي بیا زنګ ووهي. دا مهمه ده چې دوی اړیکه ونیوله. له دې ښکاري چې نازنینه ژوندۍ ده او څه نه دي پرې شوي. هغه دا وویل او یو ځل بیا یې هغې شمیرې ته زنګ ووهه، خو ټلیفون غلی و. دواړه بیا حوزې ته لاړل او شمیره یې د حوزې امیر ته ورکړه. هغه د دوی د خبرو له اورېدو وروسته وویل، موږ به خپل لازم کارونه وکړو. له هغې مخابراتي شبکې چې دوی ته زنګ راغلی و معلومات اخلو. څوک دی او له کومه ځایه اړیکه نیولې؟ تاسې له هغوی سره خبرو ته دوام ورکړئ. انجینر خلیل کور ته د راتلو په لار پر ځان لعنت ووایه او دلته له راتلو څخه پښیمانه و. د خپلې سیمې له نویو ودانیو سړکونو یې کرکه کېده. نور یې د خپلې حویلۍ انځور شوې دروازې ته نه کتل. د باغ له دروازې او دیوالونو یې کرکه اورېدله. مرغۍ او براک خوسکی نور ورته بدرنګه شوي وو. د سکینې توړۍ په لاس د پخې شوې ډوډۍ بوی نور نه تسوږ مو کېده. د جرملي یوازېتوب ورته ښه و. که اولادونه دې پرېښي ژوندي خو و او خپل آرام ژوندي کاو. په لاره کې کوم لیوه نه و چې هغوی وتښتوي. خلیل د خپل دغه مصیبت پر نورو سترو اړخونو فکر کاو. 10 کاله بربادي، 10 کاله جګړه او سړي وژل، 10 کاله غرا او چپاول، 10 کاله ورانی او مصیبت، تر څو دا د کرکو او کینو خاوره ده. تل باید داغداره اوسي، تل باید یو نوی غم ولري، تل باید په اور کې وسوځي. اخیر تر څو ولې؟ موږ دینه وایین درلود، موږ تاریخ او لښې لرلې. ولې باید تل جنګ او بربادي وي؟ ولې باید تل وسوځېږو؟ ولې باید چا اولاد وتښتوو تر څو یې په حرامو او چټلو پیسو خپل ژوند جوړ کړو؟ ولې باید د نورو ژوند خرابو وپاشو تر څو خپل ژوند پرې جوړ کړو؟ موږ نفرین شوي یو، ځکه هر 2 کاله وروسته په نوي درد اخته کېږو. ماما، څه فکر کوې؟ زنګ به ووهي؟ ماما پورته غزار شو. څه فکر کوې؟ بیا به زنګ ووهي؟ حتما زنګ ووهي، پیسې غواړي، یقین ولره چې زنګ ووهي. شپه شوه، دواړه ټلیفونونو ته ناست و او نازنینه یې سترګو ته ښکته پورته کېده چې ناببره د ټلیفون زنګ پورته شو. خلیل ټلیفون راواخیست. نوې شمیره وه. بلې، سلام، ښه یې؟ شکر. بیا حوزې ته تللی وی؟ ته څوک یې؟ هر څوک چې یم په تا اړه نه لري. ته داسې کار کوې چې موږ باید نازنینه حلاله کړو. خلیل په زاریو شو. د خدای په لحاظ پر موږ او موږ پر ماشوم رحم وکړئ. مور یې مري، وروسته یې سلګۍ دي. مه کوه، ماشومه را پرېږده، دا ظلم مه کوه. نو که نازنینه ژوندۍ او روغه غواړئ، حوزه مو هیره کړئ.
دې پیسو فکر وکړی. ګوره، پنځه لکه ډالره لږې پیسې نه دي، موږ نشو کولی دومره پیسې برابرې کړو. بیا نو نازنین مړه شوه، اړیکه پرې شوه او غوږی د خلیل په غوږ کې پاتې شوه. بلی بلی، نور هیڅ ځواب وانه اورېدل شو. تود شو. نهیلی او د یوازینۍ لور غام سوکه سوکه دوی له پښو وغورځول. سوریا شپه ورځ د نازنینې چیغې وهلې او هغه یې تر سترګو کېده. د مور په زړه مور پوهیږي، حتی ښایي پلار د مور احساس ونه لري. مور مور مور، نازنین مور ویل. د مور کلمې د سوریا په غوږونو کې انګازې کولې. د هغې غږ یې اورېده چې مور مور وایي. په بیړه به یې دهلیز ته منډه کړه. نازنینه نشته، انګړ ته به ووتله، هلته هم نشته. نازنینې چیرې یې؟ غږ به نه و. مورې چیرې یې؟ ځواب نه راته. د سوریا زړه به ولوېده. دهلیز ته راغله. د نازنینې آلماني کرمچ د دیوال خواته و. کور ته به راغله. د نازنینې نانځکې کتار وې. نازنینې څو دانې کتار ایښې وې او یو بل به یې نورو ته مخامخ درولی و چې د ښوونکي او شاګردانو تمثیل وکړي. سوریا خپل حواس بایللي وو چې د دروازې آواز به راغی. منډه به یې کړه چې دروازه به یې خلاصه کړه. نازنینه به نه وه. وچیغو چیغو به یې وژړل. هوا سړېدله. تورې وریځې را روانې وې او ژمي خپله لمن غوړوله. هغوی د نازنینې په اندېښنه کې وو. د ژمي په یخنۍ نه پوهېدل او کله به چې یخنۍ د هغوی پر مخ څپېړې وهلې، ټول حواس په نازنینې ته وو چې کوچنی ځان به یې د دغې یخنۍ طاقت ونه لري. تختونکو څو ځله نور هم له بېلابېلو شمېرو څخه زنګونه وهلي وو او هغوی بې له دې چې له ډاره حوزه خبره کړي، په 300,000 ډالر یې ورسره هوکړه کړې وه. انجینر خلیل خپل کور خرڅ کړ او له خپلې خورې سره د ښار په یوه لرې کوڅه کې یو کور په کرایه ونیو. سترګې په لار وو چې د کور پیرودونکي ورته پیسې ورکړي، دوی یې په بکس کې واچوي او اختطافچیانو ته یې وروړي. بالاخره پیسې راورسېدې. نثار پیسې راواخیستې، په بکس کې یې واچولې او د مخه د ورکړل شوي پاتې په لور رهي شو. هغه له مالان پلڅ څخه تېر شو. دا خوندانو درې لارې ته چې ورسېد، ټلیفون ته یې زنګ راغی. بیا هم یوه نوې شمېره وه. هغې شمېرې ته وکتل، تړۍ یې ټینګه کړه. بلې وویل، اورې؟ بلې اورم. پیسې درسره دي؟ هو راسره دي. پوره درې لکه؟ هو پوره درې لکه. که دې بد فکر کړی وي او څوک له شا درسره وي، نازنینه وژنو. ډاډه اوسئ، هېڅ څوک مې له راتګه خبر نه دي. د درې لارې پر سر د ابول دکان ته نږدې موټر ودراو. په سترګو هغه په درې لارې کې موټر ودراو. په داسې حال کې چې موبایل یې په غوږ کې و، امر ته سترګې په لاره شو. له موټره راښکته شو. د ویالې په غاړه موټر سایکل ولاړ دی. کلي پکې ده. پر هغه سپور شه او د زیارت چا په لورې ولاړ شه. په سترګو همداسې به وکړم. نثار خپل موټر هلته ودراو او په موټر سایکل سپور شو. زیارت چا له هغه ځایه نږدې 3 کیلومتره لرې و. اندېښنو په مخه کړی و. په زړه کې دعا کوله چې نازنینه په خیرات او بې له کومې بدې پېښې د اختطافچیانو له منګولو څخه کور ته راولي. کله چې زیارت چا ته ورسېد، تلیفون ته یې زنګ راغی. بلې، د پله سر ته چې راورسېدې، چف طرف ته راوګرځه او دغسې مخ پسې ولاړ شه چې د ګردنۍ لاندې ورسېدې همالته پاتې شه. په سترګو هغه له پله تېر شو او مخامخ ګردنۍ ته ورسېد. لاره په غونډۍ خلاصېده چې له هغه ځایه دغو کسانو لیدل چې هلته پورته ولاړو ستونزمن و. په سیمه کې مرګونې چوپتیا خوره وه. څو دقیقې وروسته د موبایل زنګ چوپتیا ماته کړه. د توت ونې لاندې ولاړ شه. په سترګو د پیسو بکس راواخله. ولاړ شه، د مخامخ دیواله په سر یې کیږده او ته په خپله وګرځه. تر ونې لاندې ودرېږه. په سترګو خو اول غواړم نازنینه ووینم. تشویش مه کوه، وینه یې. موږ هم باید اول ډاډه شو چې په هغه بکس کې پوره 3 لکه ډالر دي. راشئ ویې ګورئ، یو ډالر هم کم نه دی. هو د ګردنۍ سر ته هلته چې لاره چپ طرف ته تاویږي وګوره. نثار هغې خوا ته وکتل. زړه یې سخت لړزېده. شیبې په ځنډ تېرېدې. یوه شیبه وروسته یو چاغ سړی د ګردنۍ په سر راښکاره شو. په داسې حال کې چې پر نازنینې راتاو شوې رسۍ نیولې وه. هغه یې د بوسو د خلي غوندې هوا ته پورته نیولې وه چې پلار یې وویني او ډاډه شي چې ماشومه یې ژوندی ده. نازنینې ته یې وکتل. کالي یې په خاورو لړلې او ویښتان یې سره نښتي وو. خوله یې هم ورتړلې وه. د نازنینې چې په خپل پلار سترګې ولګېدې، بې ساه پښې یې څو ځله وښورولې او زوف یې وکړ. نثار کباب شو. زړه یې وښویېده او سر پرې وګرځېده. باور یې نه کېده چې نازنینه یې په داسې حال اخته شوې وي. نږدې و چې په ځمکه ولویږي، خو ځان یې تکړه کړ.
د پیسو باکس په شمیرلو ګامونو د دیواله پر سر کېښود. کله چې وغوښتل بیرته خپل ځای ته وګرځي، ناڅاپه د مرمیو د ضربې آواز واورېدل شو او څو پیک اپ موټرونه چې سر او مخ تړلي ټوپکوال پکې سپاره و سیمې ته ورسېدل. نثار په بیړه د هغوی له لارې یوې خواته شو. دوه موټرونه چې تر ګردنۍ لاندې رسېدلي وو، له ځنډه پرته یې پورته ډزې کولې. موټر بې له کومو ډزو د پیسو د بکس په لورې ولاړ. هغه یې راواخیست، بیرته په هغه لاره لاړه چې راغلی وو، ولاړ او په چټکتیا سره له هغه ځایه لرې شو. دوه نور موټرونه په داسې حال کې چې د ګردنۍ په لورې ډزې کولې هم راوګرځېدل او په دغه موټر پسې له سیمې ولاړل. یو ځل بیا هلته چوپتیا خوره شوه. نثار د ډبرې د ټوټې غوندې په خپل ځای وچ ولاړ و. نه پوهېده چې په دې څو لنډو شیبو کې څه پېښ شول. هغه حرکت نه شو کولی او یو ځل بیا یې فکر له کاره ولوېده. ټلیفون ته بیا ځای راغی. بې ارادې لاس د ټلیفون تڼۍ ته ورغی او په داسې غږ یې لکه له څا څخه چې راووځي وویل: بلې، پدر نالته مردګاوه، موږ دې وغولولو، لور دې نوره مړه وبوله، سبا د هغې ټوټې درکوو. نثار لار هم هېښ پېښ او بې حرکته وو. د هغه خبرو یې په غوږونو کې انګازې کول: پدر نالته مردګاوه، موږ دې وغولولو، لور دې نوره مړه وبوله، سبا د هغې ټوټې درکوو. بېناموسه خبرې وکړه، ګونګ شوې. نثار پورته غزار شو. په ناباوری وویل: څه وشول؟ دا خلک څوک وو؟ ستا د خور میړونه، څوک چې تا راوستي وو؟ په خدای قسم که هیڅوک زما له راتګه خبر وو. ان کورنۍ مې پر دې نه پوهېږي چې زه دلته راغلی یم. مه کوئ، د خدای په لحاظ زموږ لور راکړئ. که لور دې وغواړئ، ولاړ شه، د نورو درې لکه ډالرو د پیدا کولو فکر وکړه. هغه دا وویل او ټلیفون بند شو. نثار د ګردنۍ په لورې منډه کړه. هیڅوک هلته نه وو. د زیارت جا ډاک په آخر کې موټر د دوړو په منځ کې ورکېده. لطیف چې ستړی راغلی و، خپل مول خلاص کړ. چیرې دی؟ تنکی ځوان چې تازه بریتونه راغلی وو، هغه سې چې ټوپک په لاس په دروازه کې ولاړو ځواب ورکړ: په کوټه کې. هغلته دی ویي چې ستړیا مې لري چې ورسره خبرې کوم. لطیف د خپلو بوټونو بندونه خلاص کړه او خپلې پښې په سختۍ ترې راوایستې. پښې پړسېدلې وې او بد بوی ترې خوت. دوه ورځې مزل کړی و. له دوشاخ غره څخه تر سیاو شانو کلي پورې له خپلې ډلې سره په ډار او لړزېدلو راغلی و. دولتي سرتیرو دوه ځله پرې برید کړی و. یو کس یې وژل شوی هم و، خو ځان یې کلي ته رسولی و. هغه خپلې بوینې جرابې او بوټونه لرې وغورځول او د کوټې په بر سر کې کېناست. بالښت ته یې تکیه وکړه. تر شونډو لاندې وویل: زړلې وه، له موږ لاس واخله، ته به څه وکړې؟ ته زموږ د کار په سور او رمز پوهېږې. موږ خپله وینې خورو، تا بل استازی راولېږه چې څه شوي. لږ صبر وکړه، موږ سړی خواري نه یو، په خپل قول ولاړ یو. چې ومو ویل درلیږو یې، لیږو یې. هغه خپل ورېښمین دسمال له جیبه راوایست، د هغه کوتان یې خلاص کړه، د خپلې غاړې خولۍ یې پرې پاکې کړې. وروسته یې لاس تر غوږ لاندې ولاړ او هماغسې پورته راغی او خپل تندی یې پاک کړ. ورپسې یې غږ کړ: لږ اوبه راوړه چې لاس او پښې ومینځم. څو شېبه وروسته چلمچي او بدنۍ راورسېده. هلک خپل ټوپک دیوال ته تکیه کړ. چلمچي او بدنۍ د لطیف مخې ته کېښوده. د غاړې دسمال یې سم کړ او امر ته منتظر شو. په کلي کې څه خبرې دي؟ خیرات دی، پرون څو کسه له شینډنډ او هلمند هم رارسېدلي دي او د جمال خان په کور کې دي. نوي ټوپکونه یې هم راوړي دي. وایي چې ډېر ژر به د هرات په هوایي ډګر برید وکړي. لطیف د مسخرو په خندا وویل: واچوه. ځوانکي بدنۍ پورته کړه، اوبه یې پر لاسونو ورتوی کړې. لطیف لومړی مخ ولاس او بیا پښې ومینځلې. تودو اوبو یې یو څه ستړیا لرې کړه. په دسمال یې مخ پاک کړ. ویې پوښتل: هغه له کوروغ نه چې راغلی یې څه نومېږي؟ ظاهر. ورشه ورغږ کړه. څو دقیقې وروسته پرده ټوله شوه او د دروازې د چوکاټ په منځ کې د ظاهر څیره راڅرګنده شوه. لطیف هغه ته وکتل، ویې ویل: کوروخي له لرې پېژندل کېږي. جګه ونه، خطکشي شوې ږیره، ګڼ بریتونه، سپین کالي، ټول په یو موډ دي. شین چریکي جمپر یې هم د ټوپکوالي نښه ده. ظاهر کوټې ته راننوت. په شونډو یې خندا خوره وه. سلام لطیف خانه. وعلیکم، راځه کېنه. ظاهر مخامخ ورته کېناست. لطیف وپوښت: چای او ډوډۍ دې خوړلې دي؟ هو مومې خوړل. زه څه کم لس بجې راورسېدم. لاره اوږده وه او هوا هم سړه تازه وغوړېدم او لاس او پښې مې تاوده شول.
سپوږمۍ راډیو درنو اورېدونکو او د شپې داستان د خبرونې قدرمنو مینهوالو، د دوندر لیوان ناول دا برخه مو هم دومره تر یوې بلې خپرونې مو په لوی خدای سپارو. ښه وخت، ښې چاره.